نبی علیہ السلام فرمائی چا چې د لمر خطلو او د لمر لویدلو مخکې لمنځونه ادا کړل د جهنم له اور څخه به وساتل شي. لمنځ په قبر کې د انسان لپاره چراغ ده او په ژوند کې څلور شیان مه پرېږده: لمنځ، ذکر، قرآن، خپلولي. دا به نه پرېږدې، نه به لمنځ پرېږدې، مه ذکر پرېږده، مه د قرآن شریف تلاوت پرېږده، مه دا خپلولي پرېږده. د سهار لمونځ د انسان روح او ذهن تازه کوي. څوک چې د سهار لمونځ کوي دغه انسان به ذهن او روح تازه وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د الله تعالی لپاره څلوېښت ورځې د جمعات لمونځ په اول تکبیر وکړي هغه ته به دوه ډوله نجات ولیکل سي، یو له اوره نجات او بل له منافقته. دا دوه نجات به د ده لپاره ولیکل سي. په بل حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي څوک چې د ورځې په اول حصه سهار او اخیر حصه ماخستن کې جمعات یعنی ولاړ سي، یعنی په اول سهار او ماخستن د جمعات ته ولاړ سي، الله تعالی به ورته په جنت کې مېلمستیا تیار کړي. نو ای زما ورونو مسلمانانو، باید موږ تاسو لمنځونه په جمعات سره وکړو، ځکه لمنځ په جمع سره کول ډیر فضیلت لري، ډیر ثوابونه لري. سیو لمنز په جمعات کې وکي او د کور ته 1500 لمنزو څخه زیات ثواب لري.